الله کریم په دې آیت کریمه کې یو عجب اسلوب سره موږ تاسو ته خطاب فرمایي. لږ په دغه ندرت باندې خیال وساتئ او د رب کریم مینې خیال وساتئ چې آیت نازلی په جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې او خطاب کوي امت ته جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته. دین دا معلومیږي چې صرف د محبوب صلی الله علیه وسلم ذات اقدس پہ ګران نه دی، د محبوب دا غلامان چې دي دا امت هم پہ ګران دی. لکه چې یو استاد، یو مرشد، والد، سرپرست خپل زیردست وای مینې سره تا دپاره ما دا وکړل او تا دپاره ما دا وکړل، مراد پس باطول نہیں د خپل مینې اظهار کول. الله فرمایي الیوم اکملت لکم دینکم، نن ورځ مې تاسو د پاره ستاسو د دین مکمل کړ. واتممت علیکم نعمتی، نن ورځ مې په تاسو باندې خپل نعمت نبوت تمام کړ. ورضیت لکم الاسلام دینا، او نن ورځ ما الله تاسو د پاره دین اسلام چې دی دا خوښ. اس پد آیت کریمہ کی رب کریم اکمال دا دین خوشخبری و زیر درکی، اتمام دا نعمت نبوت خبرداری درکی، اخفل رضا دا تخائی چنن ما تاسه دبار دین اسلام خورک. پدی آیت کریمہ کی یو اکمال دا دین لے بل اتمام دا نعمت نبوت دے او بل دا اللہ خوخ دین الاسلام. دین مونږ دا معلومیږي چې کم یو کس د ایمان دعوه کوي او د تکمیل دین قائل نه وي نو اسلام سره څه تعلق نشته. کم کس د ایمان دعوه کوي او دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا منصب ختم نبوت نا انکار کئی اسلام سرے سے تعلق نشتا، دا اللہ خوخ اسلام امغد دے چی اگر دا خائی چی دین مکمل لے، دا دین مکمل لے او اگر دا خائی چا قیدے ختم نبوت نہ بغیر اسلام نشتا. حاضرین محترم، اللہ کریم دا آدم علیہ السلام نوالی تر عیسیٰ علیہ السلام پورے سمرہ انبیاء و رسول لی گلی دی مبعوث فرمائی لی دی ٹول نامیم دی خود لی بیا دا آغوی گفتار، بیا دا آغوی کردار، بیا دا آغوی نسب، بیا دا آغوی حسب، دا معلومات مولا ندیتا کری. وجوہات بے ڈیر یو پکی دام دا زکی ندی خود علی چه ددی راتگ، ددی بعثت یو مخصوص قام تا، یو مخصوص علاقه تا، او یو مخصوص وقت پارا. زکر نداغی قول محفوظ دے، نداغی عمل محفوظ دے. پدے تام کائنات کے
الله کریم یو حستی داسی منگو تاسی تا تا کرے دا چی ہر ہر گفت او ہر ہر عمل محفوظ دی دا گفت و عمل پا وقت کے اشارے ہم محفوظ دا او قول عمل او اشارے سرسر پا دا وقت کے دا رخ انور بلا تشبیح چکم تاثر دے اغم محفوظ دے ولی محفوظ دے زکا چی اغی نفس بل دا اللہ نبی و رسول رب کریم چی دے پا منصب دا نبوت و رسالت بانی نفائز ای دی که دا هر چا زکا نده محفوظ چی رست ورپس بل نبی و رسول رات او چی چان پس بل نوی نبی و رسول نرات دا آغا قول محفوظ کد آغا عمل محفوظ کد آغا اشاره محفوظ کد آغا دروخ انور تاثر محفوظ کد دا ذات تا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا زدہ ہوئے چی دعوی خدا دا چی گفتم محفوظ عمل ہم محفوظ اشارم محفوظ رخ انور تاثرم محفوظ نو دا آیت چی دے الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا تا کل نازل شوید دا کل نازل شوید دا سوال لسوا سلور دیش کالوشو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا نتشریف وڑے دے خدا معلوم دے امت دا سنگا معلوم دے دا دا جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دور دے یو یہودی را گئی دا آوی خدمت کی حاضر شو او عرض کئی چی تاسی بانے اللہ کریم یو دا سی آیت نازل کرے دے کچھرے دا یہود بانے نازل کرے وے دیب پا دا غرز بانے اختر کولے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تا پوس کئی کم یو آیت وائے یہودی لدگا آیت تلاوت کی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا بغیر درنگ تیرہ ولنا برجستا فوراً جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرمائی آو آو زب دگا وقت موجود ما دا روز روز دا جمیوا دا روز روز دا عرفیوا او محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دغا آیت دا نزول پا وقت کے چنے قیام حالت کیو دا وقوف پا حالت کیو علماء فرمائیں چی دے قیام و وقوف نا مقصود چھ دے اگا وقوف عرفات دے نو دگا یوٹ کی سرا یوی جملے دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سرا منتدا معلوم شوا چھ دا آیت دے کریمہ چھ دے دا جمعہ پرز نازل شوے دے پنہم تاریخ دا ذلحجے نازل شوے دے دینا تاریخ ہم معلوم شو میاشت ہم معلوم شوا او حالت دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم معلوم شو چی وقوف بحالت کی دے وقوف نا مقام ہم معلوم شو وقوف کمزی کی گی حج کی عرفات کی گی نو گفت محفوظ عمل محفوظ اشارہ محفوظ رخ انور تاثر محفوظ دا آیت کریمہ چھ دے دا جمعہ پرز نازل شوے دے دا رفع پرز یعنی نحم تاریخ بانے نازل شوے دے دولسم میاش تا پہالت دا وقوف کے نازل شوے تاریخ کی یو شیم پاندشو چھ دا کال کم یو کال لے نو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرضیت دا حج حکم چھدے دا نہم کال دا ہجرت کے ملاو شوے دے حج کلو فرض شوے دے نہم کال دا ہجرت بانے اور نہم کال دا ہجرت بانے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل تشریف ندے اوڑے حج دا
جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ امیر حج مقرر کرے دے او لے گلے دے تقریبا 300 صحابہ کرام صحابیات ورزہ تدیر حج نبار دے ندا سہولتم دے امت تا ملاو شا چھ حکمران دا مسلمانانو چھ پخپل حج دبارا تشریف نوڑی نو امیر حج بل کس مقررو لیشی بلدہ چھ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم خو دیر سیوا حریص دے پدے باندے چھ دا اللہ کریم احکاماتو باندے دا حکم نازل دو سرب پہ عملو کی دا دا یو کال تاخیرے والے فرمائی لے لے نمونگ تا ذخیرے احادیث کے دا مفہوم ملاوی گی چھ پدگن ہم کال دا ہجرت کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم زکا حج دا پارا تشریف ندے اوڑے چھ دا حج پخپلو تاریخونو کے نرات لے عربو دا قائدہ جوڑا کڑے وا چی دا سلور میں آشد دا حرمت چی دی دا جنگ جگڑا چپک حرام دا دری پر لپسی دی شوال زیقاد زلحج ایو زال لدہ ومی میاشت دا رجب المراجب دغا میاش نا دا دی بکل جنگ تا ارادہ کیا دا نا یو میٹنگ بے اوکا یو کمیٹی با کی ناس تا او میٹنگ بے اوکا دا سشی نا دا تاریخ دا بدلولو چی دا میاش حرمت والا میاش نا دا دا میاش حرمت والا میاش نا دا بلے یو نامو پہ کی خود او جنگ بے اوکا خپل مقصد بے پورا کو دا کمیٹی اسم کی نی اگا دا غیر مسلم کمیٹی کے ناستا دا دا مسلمانان کمیٹی کے خوچی دا موسمیات پتوگو بانے خبر برابر نہیں نشوال بویو دی بوی چی رو جدا پوئے گئے با دی خبر بانے سر کو خوزوائی کن نتسب اکڑل اگا حرمت والا میاش بے بدل اکڑا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم زکن ہم کال دا ہجرت بانے حج دا پارا تشریف نہ دے اوڑے اب یا چھ کال لے تشریف اوڑے دے نو جمرے اقب سرا پا مزدلفہ کے او عرفات کے چھ دری خود بھی ارشاد فرمائی لی دی ہر یو خود بکے دا دے خبر تذکرہ کرے دا چھ اس زمانے اخپل گردش پورکو او چل پا چل بانے ورغے سمت لب اس صحیح تاریخ دے اچھ کفارو کم نسی کولا اگر ختمہ شوار اوسا کھال کمیو کھال لے منگ بگورو چھ جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وقوف دا عرفات کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سرا کم کھال بانے موجودو نہ ہم کھال بانے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہ دے اوڑے آئیو لسم کھال بانے چھ دے ربی الاول میاش کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دا دغا جہان فانی نہ تشریف اوڑے دے نبیہ یو کھال پاتی کی گی دا لسم کھال دا ہجرت تے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پا ایام دا حج کے اشہر حج کے اعلان فرمائلو چھ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سکھالے حج دا پارا تشریف اوڑی سوک سوک چھ دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پا معیت کے حج کول غواری مدینے طیبے تا دے راشی یا دا شارہ ہجرت چھ دے دے بانے دے کھڑے وا چھئی چھ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سر پا قافلہ کے یو شان پا مکہ مکرمہ کے داخل چھئی اللہ اکبر چاہ سر حج محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سر حج سمر خوش قسمت دی آغا خلق حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین چید محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بمعیت کے حج کرے دے مندہ حج کولی شو مندہ حج کولی شو دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بمعیت کے زمان خیال لے بیمار ہو زیمت تا سخنی الحمدللہ کو دا جواب ورکول عادت نہیں
محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میت کی حج کول دا ډیر لوی اعزاز دے چې حضرات صحابه کرام تا الله کریم عطا کا دا امت د ختم نبوت په برکت باندې اگر حج خو نشی کوي خدا اگر حج ثواب حاصلول شي څنګه محبوب صلی الله علیه وسلم چې دغه حج دا کولو نه پس کله مدینې طیبې ته واپس راغې یو صحابیې نه تپوس کو چې حج ته موږ سره ولې نه وی تلې هغه وایي چې موږ سره چې څومره سورلیو په هغې باندې زما زامن او زما سختن چې دی هغوی حج کې شرکت وکړو او زه دې دپاره پاتې شم نو محبوب صلی الله علیه وسلم ارشاد وفرمیل خا نو بیا رمضان کې عمره وکا رمضان کې عمره وکا رمضان کې عمره کول داسې دي لكما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سر حج كوج نو نهم کال او لسم کال کې دا لسم کال د هجرت ته چې محبوب صلی الله علیه وسلم حج فرمایلی دی چې موږ تاسو د حج تمام په نامه باندې پیژنو حج اسلام په نامه باندې پیژنو حجۃ الوداع په نامه باندې پیژنو په دې حج کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د محبوب صلی الله علیه وسلم په معیت کې فریضه د حج ادا کړې ده او دا آیت چې نازل شوی دی ادا کا پسنګ کې جناب عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا جمعه ورځ نهم تاریخ دولسم میاش لسم کال د هجرت دا کا گفتم محفوظ دا کا عمل هم محفوظ دا گفت عمل په وخت کې اشاره هم محفوظه دا رخ انور تاثر هم محفوظ ها دا ټول خو مونږ ته معلوم شو په دغه آیت نزول په وخت کې د محبوب صلی الله علیه وسلم په وجود اقدس باندې کم یو لباس و نو تاسو ته خپته ده که طلبای هم پته ده که علمای هم پته ده که عوام الناس یې هم پته ده چې څوک حج د پاره نه هم تاریخ باندې په عرفات کې موجود وي نو لباس یې کم یو وي لباس یې د احرام دو صادر وي نو محبوب صلی الله علیه وسلم دا احرام په دو صادرو کې چې دی هغه ملبوس و خخه په سر مبارک باندې سو محبوب صلی الله علیه وسلم عادت مبارک خداو یا په سر باندې به امامه وا یا به ټوپۍ وا دغه وخت کې محبوب صلی الله علیه وسلم سر تورو ځکه چې مونږ کوم مناسک د حج د محبوب صلی الله علیه وسلم نه زده کړي دي په هغه کې سدي احرام په حالت کې په سر باندې ټوپۍ نه ای پټکې نه ای سر تور سری دا آیت چې نازل شو محبوب صلی الله علیه وسلم سر تور سرو خجی پڼو اخپې مبارک کې دی د محبوب صلی الله علیه وسلم په زار کم یو دا موزیوی کن علینو نو ما هم معلومیگی چاچ مناسک دا حج نستلی دا حج احکامات نستلی حج کڑے اللہ کریم پہ کرم و فضل کرے تاس تخپتا دا چی حاجی چی دے دا احرام پہ حالت کے یا عمرہ کون کے چلے احرام پہ حالت کے دا سی پیزار پخ پوکئی چی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا دخپی دا پلن اڈو کی اخکاری نو دا پر پلن اڈو کی پا موزک نخکاری پا چک اخکاری پا نالے نو کی اخکاری نو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پخپو مبارکو کے قدمین مبارکو کے نالے نو پا دغا وقت کے چکم وقت دا آیت مبارک نازل شا الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینم اوز طالبانو نے پختنا کو نا نالے نو مبارک جب قدمونو کیو مبارکو کے نو دا دا نالے نو دا تلی چی دی دا زمکی سر جنگی دلی ہو کنا فوراً جواب دا راضی چی دی یقیناً دا زمکی سر جنگی دلی ہوئی نصیبا زمکی سر نو جنگی دلی زکا چی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم وقوف دا رفات کے چی دی پخپل اوخ بانے چی دی سوارو چی اغا اوخ ناما قصوا دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پیزار مبارک نالین مبارک زمکی سر نلگی دل پدگا حجت الودا کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سمر مناسک دی اکثر پخپل
اوخه باندې ادا کړی دي سره پارا دا لکونه سیوا صحابه کرام چې دي لکونه سیوا صحابه کرام صحابيات چې دي چې دي ګوري چې په دغه مقام باندې محبوب صلی الله علیه وسلم په کم انداز سره د رب کریم عبادت کوي او دا خبره هم زین کې واخلی څه چې محبوب صلی الله علیه وسلم کله مدینه طیبه نه روان شه او دا لبیک ترانه ویلا چې لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمه لک والملک لا شریک لک نو ورسره به دا ارشاد فرمایلو خذوا عني مناسككم ما ندا مناسك د حج دي دا واخلي حضرات صحابه کرام ته دا تعلیم او چې ما وګوري څنګه چې قوم داسي وکي څنګه چې وایم داسي وای اوس دا آیت چې نازل شو مونږ ته روز معلومه شو چې جمعه ده تاریخ معلوم شو چې نهم دی میاشت معلومه شو چې دولسم دی او کال معلوم شو چې لسم کال د هجرت دی لباس معلوم شو چې هغه احرام دی قدمونو مبارک کې پڼې دي په خپل اوخه باندې زور دي آیت چې نازل شو د محبوب صلی الله علیه وسلم د رخ انور کوم اړخ ته مشرق تا مغرب تا شمال تا جنوب تا کم اڑختو حاجیانو تا پتا دا دولباوم دا خبر لست دا چه وقوف دا رفات که دا حاجی مخ کم اڑخت ای قبلی اڑخت ای کم اڑخت ای قبلی اڑخت ای یعنی قبلی اڑخت دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم رخیان ورو چه دا آیت نازل چه اس وقوف کے سڑے چکے دعا کوي حقوق کې سړې سکهي دعا کوي نو اوس دا دعا په حالت کې بولو درګه شیخ صاحب راغی استقبال یو کې نعره تکبیر نعره تکبیر الله شیخ الحدیث حضرت مولانا ادریس صاحب زندہ باد شیخ الحدیث حضرت مولانا ادریس صاحب زندہ باد आवाज راکې आवाज نارضی نعره تکبیر نعره تکبیر سربکم سر بولن سربکم سر بولن شیخ الحدیث حضرت مولانا ادریس صاحب شیخ الحدیث حضرت مولانا ادریس صاحب شیخ صاحب ادریس شیخ صاحب ادریس خائص زمان د دیوبند سانی نہ عرض میں داکھاو چې وقوف په حالت کې سړی او روح چې قبله اړختوي دغه آیت